अस्सलाम वालेकुम। یو ځل بیا تاسو ته په عرفان ټیک چینل کې هرکلی ویم. زموږ چې کوم نننی ټاپک دی هغه د سلیکشن دی. سلیکشن به موږ وایو، سلیکشن به څنګه وایو، په کومه طریقه به وایو. کوم چې زموږ پروګرام دی MS Word زه اوپن کوم. وین ورډ مې ورکړو، ما ته پروګرام چې کوم دی اوپن کېږي. دلته مې په بلینک ډاکومنټ باندې کلیک کړو، ما دا پروګرام اوپن شو. اوس په دې کې کمانډ چې کوم دی سره هغه سلیکشن دی. کوم یو دی؟ سلیکشن. موږ فایند هم ویلي، ایډوانس فایند، ریپلیس، ایډوانس ریپلیس، گو ټو، ایډوانس گو ټو. او په دې کې دا کمانډ چې کوم دی د سلیکشن دی، نن به موږ وایو سلیکشن. اوس د سلیکشن دپاره لومړی پکار چې کوم دی سره ټیکسټ دی، نو ټیکسټ دپاره زه راځم فارمولې انټر کوم، ایکول ټو آر این دی، انټر مې کړم. دا لیکل چې کوم دی ما ته ډسپلی شو. د سلیکشن چې کوم ویډیو ده هغه پریویس لیکچر کې مونږ چې کوم دی ویل کوم چې سٹارټ مونږ غوښتو، نو هغه لینک تاسو په ډسکرپشن کې ملایويږي. اوس راځو دلته چې کوم دی سلیکشن وایو. سلیکشن چې کوم دی پکې کم کم کمانډ دی. نو دلته رالم په دې ایرو باندې مې کلیک کړی کې سلیکشن آل دی، سلیکټ آبجیکټ دی، سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیملر فارمیټ دی، او ورپسې سلیکشن پین دی. کوم چې 2007 دی یا 97 دی یا 2003 نو پای کې د سلیکشن پین چې کوم دی کمانډ په دې سلیکټ ټیپ کې کوم دی سلیکټ ګروپ کې نشته. اوس په دې کې دلته چې کوم دی راغلی سلیکشن پین. اوس د هر یو خپل میتھډ دی. اوس هغه به څنګه کوو؟ نو دلته راځم لومړی چې کوم دی زه اخلم دې کې یو شیپ زه اخلم. دلته رالم انسرټ ته، په انسرټ کې ما چې کوم دی یو شیپ راواخیستو. شیپ چې کوم دی زما ډایوډ راکړه ریکټینګولر، یو مې دا شیپ راکړه، دلته مې چې کوم دی دا کلر ورکړه. بل رالم دلته او دې کې مې کلیک کړو، انټر مې کړو. دی لیکوله ما چې کوم دی یو قسمه سټایل ورکړو. دلته مې ولا سایز چې کوم دی یې سټایل ولا چینج کړو. دلته مې ولا سایز یې واکړو او کلر چې کوم دی ولا ورکړو، بورډ یې کړو. اوس دې خوا ګورئ، راځم دلته دا کمانډ چې کوم دی اپلای کوم، دې ته وایي سلیکټ آل، چې شارټکټ یې دی کنټرول A. سلیکټ آل چې شارټکټ یې سره کنټرول A. په دې مې کلیک کړو. د ټولو لیکل څومره چې ډاکومنټ کې ما سره د هغه ټولو سلیکشن یې واخیستو. زه کاپي کوم، زه وایم چې آیا دا زه په بل ډاکومنټ کې شو کوم، نو زما نیو ډاکومنټ ما کنټرول N اپلای کړو او نیو ډاکومنټ راغی. دلته مې کنټرول V اپلای کړو. دغه لیکل سره د آبجیکټ سره د فارمیټ کوم چې چینج شوی دی اومقه بای ډیفالټ اومقه شانتي خو به خو راغی. اوس دلته راځي تاسو وګورئ دا دویم، نو دا ډاکومنټ 1 دی او دا بل چې کوم دی دا سره دا ډاکومنټ 2. نو د دوه سټایل چې کوم دی هغه سیم دی. نو په اټس مین دا چې په دې کې دا کم سلیکشن چې موږ اخیستی دی هغه چې کوم دی د آبجیکټ دی، هغه سمپل دغه ټیکسټ فارمیټ دی او ډیفرنٹ ټیکسټ فارمیټ دی، دا ټول سلیکشن واخلي. اوس که یو کس وایي چې الګ سلیکشن واخله خو صرف د آبجیکټ واخله، نو په دې کې دا لیکل ما سره آبجیکټ کې نه راځي. په دې کې دا لیکل نه دي، په دې کې صرف دا شیپ دی، هغه دا شیپ دی، هغه ورپسې راځم دلته او دې کې ما چې کوم دی واخیستو پکچر یا پکې زه دغه اخلم ټیبل یا زه ټیکسټ باکس اخلم. زه چې هر څه اخلم، فار ایگزامپل ما دا ټیکسټ باکس واخیستو، دې کې ما څه لیکل وکړو. اوس دا لیکل دا شیپ او دا شیپ، اوس دې ته څه وایي؟ آبجیکټ وایي. دې ته څه وایي؟ آبجیکټ. او دا موږ سره ټیکسټ دی. دلته زه کمانډ اپلای کوم د کوم یو؟ د آبجیکټ. سلیکټ آبجیکټ رایم کلیک مې کوم او زه سلیکشن اخلم. نو سلیکشن ته ګوره طریقې چې کوم دی چینج ده. صرف د آبجیکټ سلیکشن یې واخیستو. د څه یې واخیستو؟ د آبجیکټ د لیکلو سلیکشن نه اخلي، صرف د آبجیکټ سلیکشن یې واخیستو. اوس دا زه کاپي کوم، کاپي مې کړو، دلته چې کوم دی پیسټ کوم. دا مې رالم لومړی مې دا ډیلیټ کړو، دلته مې دا پیسټ کړو. اوس ماته وګوره صرف آبجیکټ چې کوم دی ماته پیسټ کړو. اوس که یو کس وایي چې لکه پکې بل کمانډ کوم یو دی؟ هغه دی سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیملر فارمیټ. سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیملر فارمیټ. اوس د دې لپاره څه وکړم؟ فار ایگزامپل دلته ما سره دا فارمیټ دی. اوس دغه شان دی فارمیټ چې کوم دی زه بل اپلای کوم، نو څه وکړم؟ یا خو به زه راځم او دې لیکلو سلیکشن واخلم چې د هر یو اخلم.
او هغه سټایل چې کوم ما دله ورکړي هغه سایز چې کوم ما دله ورکړي هغه فارمیټ چې کوم ما د اپلای کړي هغه زه په دې نور ټیکس باندې اپلای کوم د دې لپاره سمپل یو بل کمانډ دی انټرسټینګ ګوره وته هغه کمانډ کوم یو دی هغه ته فارمیټ پینټر راځم دلته مې په دې لیکلو باندې په دې فارمیټ باندې ما کلیک کړ دې سو کی دې د دې لیکلو چې کوم فارمیټ دی هغه د نورو باندې اپلای کوي خو د هغې لپاره کمانډ کوم یو دی اوس هغه کمانډ ته ګوره دلته مې کلیک کړلی فارمیټ پینټر ته فارمیټ پینټر ته راغلم دې برش ته وکړه د آیکن ته آیکن چینج شو د پوینټر کوم چې دغه دی کرسر دی کلیک کا او داسې ډرېګ کا صحیح شو دا څه وکړل دې همدغې لیکلو له دا فارمیټ اپلای کړو دا فارمیټ یې ورکړو صرف فارمیټ کاپي شو هلته په هغې لیکلو باندې پیسټ شو اوس دلته کمانډ چې کوم دی مونږ اپلای کوو کوم یو دلته زه راځم سلیکټ آل ټیکسټ ویت سیملر فارمیټ سلیکټ آل ټیکسټ ویت سیملر فارمیټ دلته زه کلیک کوم یا دلته کلیک کوم او د دې فارمیټ والا نور چې څونه لیکل وي هر ځای کې چې وي د هغې سلیکشن واخلو دلته راشه څو وخت سلیکټ آل ټیکسټ ویت سیملر فارمیټ نو دا اوس زمونږ چې کوم دی نننی ټاپک انشاءالله رحمان کلاس کې بل ټاپک سره ملاقات کېږي تر دې اجازه راکړئ د الله په امان